Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Mohammad Arif Murtasu Gore PIT Institute live on YouTube. Dear students, په دې کلاس کې به مونږه conditional formatting کې راځو data bars به وایو color scales به وایو icon sheets به وایو new rule clear rules and manage rules. نو څنګه مخه start اخلو yes راځي start اخلو. Okay dear students, so ما already data راغسي دا percentage مې راوستي دی total marks یا 10 marks او students دي clear شو دا ما سره data ده और کته څه دلته کې راشي موږ سره ډیټا بارز دي gradient fill او solid fill دي مطلب په ډیټا باندې سب بار لګول غواړي تاسو د بار په شکل کې خپل ډیټا ریپرزینټ کول غواړئ نو ډېر اساني سره تاسو کولای شئ لیټس سی زه غواړم چې دا باندې زه بارز اپلای کوم کلیر شو نو راځم د دې سلیکشن اخلم او راځم کنډیشنل فارمیټینګ دا ډیټا بارز تا او یو نو تاسو کتل شئ دې ځنا یو په یو بار ځان ته خو حواله شم خیال مده سو دا موږ سره ډیټا بارز موږ ته د ډیټا مطابق خپل بار خي او راغه باندې اپلای کیږي کلیر دا ګور یک بل एग्जांपल زه در کوم دلته کې راځم بیا ډیټا بارز لا اور دینه بعد یو گریډینټ دی گریډینټ کې تاسو ګورئ موږ سره کلر صدا سے ښکاری چې دلته کې لګ تیز او په مزه مزه سکی موږ سره وایټ طرف ته روان دي سو دا گریډینټ کلرز دي موږ سره دین علاوه گریډینټ نه علاوه سولید کلر هغه چې هغه کې سولډز مطلب ټوس کلر دی یو کلر وی او ټوس وی موږ سره هغه صدارنګي تاسو ته ښکاری I hope چې دی باندې تاسو کلیر وي ډېر سمپل دی ډیټا بارز موږ د خپل ډیټا فارمیټینګ د لپاره جست یوز کوو نو دا موږ سره ګریډینټ دی ګریډینټ کې موږ سره یو نه سیوا کلر نه ټیک شول او سولید موږ سره یو کلر وی او ما یو کلر چې کوم دی اپلای کیږي او هغه سولید فارم کې موږ سره درنګي شو کیږي ګډ سو نیکسٹ کوم دی موږ سره ډیټا بارز کې مور رولز دي مور رولز کې څه شي مطلب نور تاسو د خپل مرزي مطابق رولز اپلای کولای شئ هغه ځکه already تاسو تیار کلرز پراتو که تاسو شو بار اونلی باندې کلیک وکړئ او دلته کې د ځینې کلر او تاسو سلیکشن والے نو بیا به تاسو ډیټا نشو کی اونلی کلرز به بارز به شو کی لیټس سی ما دا کلر خو خړو او زه گریډینټ فل کو اخلم گریډینټ او گریډینټ کلر چې کوم دی هغه ما سره سدارنګ کلر دی ټیک شول سو دا ما سره گریډینټ کلر رالو فور ایگزامپل ما دا چې کوم دی وتا سلیکشن وکړو بارډر کلر ما بلیک اغسته دی اور لیټس سی بارډر سولید بارډر ورکوم یا نو ورکوم والا بهرحال اوکې مې کړو کته سو ګوري نو اوس موږ سره ډیټا نه ښکاري او جست موږ سره صرف هغه بار ښکاري ګډ دین علاوه که بیا تاسو واپس راشي دلته کې ډیټا بار سره مور رول سره راشي او دې ځل موږ چیک نه لګو ډیټا بار سلیکشن موږ غوښتل چې ډیټا بار اپلای کوو موږ سکیل نه لګو نو دې ځل علاوه تاسو کلر وغیرہ چینج کولای دي چې تاسو ویلیو ورکولای شئ مطلب اتوماتیک خپل راوالي یا د نمبر مطابق ضرورت چې کومه مینیمم ویلیو دا غو موږ سره 100 شي او میکسیمم نمبر د موږ سره لیټس سی موږ سره 1000 شي سو دا ما ویلیو ورکړم دې ځنه ورته یو کلر ملر خو ما لیټس سی ما ورته ریډ کلر خو کړو ټیک شو او ریډ کلر خو خدونه بعد تاسو لیفت ټو رائټ راوستل غواړئ رائټ ټو لیفت بوتل غواړئ په کومه طریقې سره بوتل غواړئ هغه دې ځنه کولای شي دلته کې آپشن د نیویګیټیو ویلیو اینڈ ایکسس سو دلته کې مطلب دا چې نیگیټیو بار فیل کلر مطلب فور ایگزامپل دلته تاسو سره نیگیټیو نمبر وینو هغه د لپاره به کلر څنګه هغه د ځنه شو حواله شي اپلای سیم فیل کلر از پوزټیو سو د دې مطلب دا چې پوزټیو باندې کم کلر لګي هغه په نیگیټیو باندې اپلای کړه دلته سره نیگیټیو نشته تاسو اپلای کولای شي تو شو دینه نو نیگیټیو بار بارډر کلر اخ کولای شي چې نیگیټیو نمبر وي هغه والا کلر تاسو خو حواله شي ان اتوماتیک ډسپلی ات ویریبل پوزیشن بیسډ ان نیگیټیو ویلیو سو اتوماتیک ډسپلی وړیا میل سیل چې کوم میډ پوینټ کوم ویلیو تاسو ورکوي هغه یو په یو د ځنه خو حواله شي none so show negative value bars and same direction is positive مطلب دا چې څنګه پوزټیو دی رنګ تاسو نیگیټیو هم سره شو کوي او دا غي کلر مو سره د ځنه تاسو خو حواله شي اوکې سو لیټس سی ما سلیکشن واغستو زه تاسو ته ګور اوکې پریس کوم نو تاسو کتل شي زموږ سره د هغه سلیکشن د رائټ طرف نه یا د میډل نه وشوړو کلیر شو کنه سو دې مطلب دا چې تاسو دې ځنه مزید چې کوم مور سیټینګ دی په دې کې تاسو کولای شئ وختي ماده پلیس کړو نو جست موږ ته بار ښکاري دو نمبر نه ښکاري او اوس موږ سکو موږ سره نمبر ښکاري او لیټس سی دې ځل اتوماتیک پر एकदम کلر وتا چینج کوم یلو او زه دې ځکه چې کوم چینجز دی هغه نه کوم دا ما اتوماتیک کوم شو د نه وړاندې ما دلته کې سکلیک لګولای دي آی تھنک چې میډ پوینټ نو چې دا اوکې کوم نو دلته کې تاسو کتل شئ اوس موږ سره سولید کلر د ګریډینټ کول غواړم اوکې نو تاسو کتل شئ چې زموږ په ټولو 10 مارکس باندې دا اپلای شو سو آی هوپ چې په دې باندې تاسو خو کلیر شي سمپل دی اوکې دین علاوه کلر سکیلز کې مور رولز دي او مور رولز کې تاسو مور رولز اپلای کولای شئ مطلب 2 سکیل کلر استعمال او یا 3 سکیل کلر وګورئ دلته کې یو په یو کلر تاسو سره راځي او هغه کلر تاسو اپلای کولای شئ لیټس سی دې نه ما دا کلر سلیکشن واستو اوکې مې کړو تاسو کتل شئ موږ صدارنګي هغه جوړ شو موږ سره هغه کلر چې کوم چوز کړی دی هغه کلر سره نور میچبل کلر په خپل هغه راواخلین آی هوپ چې په کلر سکیلز باندې تاسو کلیر شي نیکسٹ چې کوم موږ سره دی
سوري نیکسٹ کوم د موږ سره کنډیشنل فارمیټینګ کې آیکن سیټس دي نو درنګ تاسو کتل شي دلته کې پریویو ګوره دې ځنه تاسو یو په یو سیټ هم خو خوله شي تاسو کم از کم ځان ته د خپل مرزي مطابق چې سم خو خوي هغه دلته کې یو په یو تاسو راغستل شي نو درنګ تاسو ځان ته سٹارونه لګول شي یا فور ایگزامپل درنګ اپ اینڈ ډاون ایروز لګول شي چې چا مارکس های طرف ته رواني نو هغه های آپشن ورکی نو درنګ تاسو کول شي د کې هم موږ سره مور رولز دی مور رولز کې تاسو کتل شي آیکن سیټس دي او آیکن سیټ تاسو ځان ته دې نه چینجز کول شي کوم خو تاسو دلته کې کدا سندې بٹن راوستل غواړئ دلته کې ویلیو سیټ کې ورته چې د چا پرسنټیج وي دا به موږ په پرسنټیج اخلو یا به په مارکس تاسو علي نو نمبر به ولا ورکي درنګ دلته کې به تاسو ټول نمبر واخلئ او که تاسو غواړئ چې نه زه په پرسنټیج اخلم نو سبو کې پرسنټیج به واخلئ او پرسنټیج ته لاړ بشي آیکن سیټس ته مور رولز ته او مور رولز کې بدل دلته کې تاسو سو کوي راشي او دلته کې به خوښ کوي چې زه فور ایگزامپل 19 ورته لګوم سو دا چا پرسنټیج دا سی نمبر دی نو هغه بدارنګي دلته کې موږ سره پرسنټیج الریډي د ټولو زیرو دی سو دا تاسو چینج کولای شئ مطلب دلته ویلیو ورته چینج کولای شئ فور ایگزامپل 64 ورکوي یا څه هم ورکوي تاسو هغه یا فور ایگزامپل 60 ورکوي سو ټول مطلب تاسو دې ځنه یا 70 خپل ویلیو جوړول شي او اوکے کوي چې څنګه یې اوکے کوي تاسو انټینه د هغه مطابق فل او ډاون خي مطلب تاسو هغه ځنه ما خو چینجز نه کړو تاسو ورته یو په یو خو خوله شي چې د انټینه د فل د ډاون د سیوای دا یو په یو تاسو د آیکن چې کوم دی د دې ځنه خو خوله شي او ما غلطی دا وکړه چې ما پکې سو کړو سلیکشن وانه غستو وګوره دې ځنه تاسو چینج کولای هم شي بیا دا رنګ ټیک شو کنه انټینه یو په یو څه کولای شي بدلولای هم شي آی هوپ چې تاسو په دې باندې کلیر وي د کې څه خاص دونه څه نشته او دلته کې پرسنټیج وغیرہ مارکس چې کوم دي ترتیب سره ورکې مطلب دا وګوره چې 80 ویلیو پرسنټ وي نو هغه به فولي ورپسې به یو کم وي دا رنګ مارکس ورته ورکوي او په یو اوکې کوي تاسو ویلیو هغه رنګ راځي خو دلته کې موږ سره مارکس ګډوډ نو ما جلدی سره تاسو ته صرف اگزامپل درکولو ګریټ سو نیکسٹ کوم د موږ سره فور ایگزامپل زه په دې ډیټا باندې ډیټا بار مې لګولای او دا زه غواړم چې کلیر شي نو څه کولای شي کلیر رولز فرام د انټایر شیټ سو چې څومره شیټ کې ستا ډیټا هغه کولای شي چې ته فارمیټ کړې ترنه کلیر شو یو بل د موږ سره سلیکټډ سیل دی لکه فور ایگزامپل زه په دې باندې هم ډیټا لګوم او ډیټا بار لګوم او په دې باندې مې هم ډیټا بار لګولای دی او لیټس سی دلته کې مې ډیټا بار داسې لګولای او صرف دا ما سره سلیکشن شوی زم چې دنه صرف فارمیشن اخوا کوم دا بل دی نو صرف سلیکشن واخله راشه کې دلته کې او دلته راشه سلیکټډ سیلز نه سو سلیکټډ سیلز ولا ولر شي او بل تاسو سره موجود پاتې شي ګډ سو نیکسٹ کوم دی موږ سره مینیج رولز دی او دنه یو نیو رول دی هغه د ډیسکس کوم کې مینیج رولز سو مینیج رولز کوي فور ایگزامپل دا رول تاسو سره لګیدل دی او ته غواړئ چې د کې سو کې چینجز وکړي سو کې چینجز موږ سره اوس شاید د سیټ موږ سلیکشن نه غوښتل نو سبو کې فور ایگزامپل دا رول دی او ته کې ز چینجز راوستل غواړم موډیفیکیشن مینیج وی کې دلته کې به راشي تاسو کتر شي تاسو وایي چې دا ایډیټ کوم او د باندې چیک ولګوي اول ټیک شولا چیک ولګوي سوري را دې خوښه جی چیک ولګوي اور چیک لګولو نه بعد یا ډبل کلیک وشي تاسو سره هغه ځنن کولای شي او کدا سني نو ډایرکټ څه کولای شي چې د دې سره موږ ډبل کلیک وکړو د سره موشي او فور ایگزامپل تاسو د دې نه ایډیټ کوئ نو د دې نه هم کولای شي تاسو ډیټا بار کلر چینج کول غواړئ کنه نو راشي دلته کې چینج کړئ او چې کوم قسمه تاسو ورکه سره کول غواړئ هغه پکې یو په یو د دې نه کولای شي لیټس سی دا وایټ کوم اور ګریډینټ فیل د ما سره اوکے سو کتل شي مونږه نیو رول هم جوړولای شو د دې زینا اوکے سو نیو رول کې زه تاسو ته یو سوري دا مینیج رول مونږه وویل ټیک شو کنه د نه علاوه نیو رول دی نیو رول کې تاسو ته زیات کوم چې اف نمبر سوري ایز نمبر یو ایز نمبر دی اور بل چې کوم دی موږ سره ایز ټیکسټ سو دا د تاسو ته خایم چې د دې څه طریقه کار دی او دا ولې داسې موږ سره راځي اوکے سو دا خو د دې پورې موږ سره کلیر شو د نه علاوه موږ سره نیو رول دی نیو رول کې تاسو ګورئ موږ سره ټول هغه رولز پرته چې کوم موږ سو کړ یو په یو مخکې وویل وګوره د نه علاوه موږ فارمیټ سیلز اونلی ډوپلیکیټ چې کوم فور یونیک او ډوپلیکیټ ویلیوز هغه موږ یو په یو د ځنه وته لکه فور ایگزامپل دلته کې زه ګورم چې د کې موږ سره کم ډوپلیکیټ ویلیوز وی لیټس سی په دې کې موږ سره کم ډوپلیکیټ وی یا په دې کې ډوپلیکیټ وی یا یونیک وی دلته کې یو بل هم اډ کوم زه سو کوم یو بل کس هم دلته کې فور ایگزامپل دلته کې د سره اډ کوم نو سو کوم ګورئ دلته کې زه فور ایگزامپل بل شیب هم لګوم اور بل شیب لګولو لپاره زه څه کوم سوري یو بل شیب مې ولګولو اور دلته کې زه انعام هم بل لګوم
क्लियर شو اور دی له هم څه کوم دا مارک چې کوم دا وتا را ډیریکټ کوم همدارنګه د له هم مارک ډیریکټ کوم او زه نوې رول اپلای کوم په د باندې ټیک شو او دارنګه د دې ټولو زه بارډر هم بارډر راولم اوکې سو اوس ګورئ زه په دې باندې څه کوم ډوپلیکیټ ویلیو باندې یو نیو رول لګوم زه غواړم چې کوم یو شان نمونه چې هغه کلر یې زه خوښ کوم چې څنګه کلر ولا زه ورکوم سو یونیک اور ډوپلیکیټ ویلیو چې کوم دي زه اوس ګورم ډوپلیکیټ چې کوم دي هغې له زه یو بیک ګراوند کلر یا څه هم چې بولډ کوم او د هغې کلر چې ما سره څنګه وي ریډ وي اوکې سو تاسو کتلی شوي نو دا ټیکسټ چې کوم دی دا موږ سره ټول څه شي دي دا یونیک دي اور سوري ډوپلیکیټ دي شعیب اور نه ما وګوره دې ځنه ور باندې سو کړو نیو رول اپلای کړو اور نیو رول کې تاسو نور ډیفرنٹ دلته کې باټم اور ټاپ چې کوم ویلیوز دی هغه پرسنټیج به اور بیلو تاسو یو په یو کتل شي هغه ټول مونږ دلته کې ډیسکس کړه غنا وړاندې आई होप چې تاسو په دې کلاس باندې کلیر شي وي and yes maybe inshallah چې سم مسلې تاسو کمنټ کې ضرور ماته وای اور پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره هم شیر کړئ and yes thank you so much have a good night have a good time yeah